د کندهار په دامن ول سوالي کې د شارګوټي جوړیدو په اړه ناستو وسوه د یک شمې پورز ما دګر نا وخت ولایت مقام کې د کندهار مرستیل والی الهاج مولوي حيات الله مبارک په مشرۍ په دامن ول سوالي کې د شارګوټي جوړیدو په اړه ناستو وسوه چې ناست کې شاروال حجي نعمت الله حسن د ترانسپورټ رئیس مولا عبدلغني احسان د کرنې او اووبو لګول او مالداري رئیس مولوي محمود مظلوم د صنعت او سوداګرۍ رئیس حجي قاري احمد الله يعقوب د ادلی رئیس مولوی نورغا هاشمی د ولایت مقام مالی او اداري رئیس مولوی محمد سلیم صابر د شارجوړو رئیس مولوی عبدالمتن عاشق د اراضی او کاستر استاد مولوی حمد الله حمیم او مفتي حکیم الله صابر هم حضور درلود ناسته چې د قران کریم د څوم مبارک آیاتونو په تلاوت کولو سره پیل شو په پیل کې د کندهار مرستيال والی الحاج مولوی حیات الله مبارک ټول تشراغلاست وای او په خپل خبرې کې ویل د دا کندهار دمانو لسوالي اړوند د هوای ډګر پر مخامخ یو سوداګر غواړي پر وزر اجريبه دولتي ځمکه یو شارګوټه جوړ کړي چې په خبره د دې موضوع د ش چیرنې په موخه همدا کمیټه ټاکل سوي او نننۍ ناسته په همدې مخه ده چې بای ټولې په اړه نظرونه شریک کړي لغه ورستا د ناسټ ټولو غنونوالو په نوبتي <applause> ډوول د دي ښارګوټي د جوړیدو پاړه به لغه ورستا د ناسټ ټولو غنونوال په نوبتي ډوول د دي ښارګوټي د جوړیدو پاړه پر بی لا بیل ورخونه او ژغیدل چې په خبره د دي ښارګوټي په جوړیدو سره به خلکو ته د کار زمينه برابر شي مزک به د غصب څخه خلاص شي د مزکو او کورونو د قیمتون کنټرول بو وسي د ښار انکشاب به وچی ساحه ته <applause> انتقال شي او شنه صاحب او شغلل شي هوی د لیستبه موخه برابر سی او هم به مسافرین ته نږدې د وسدو زمينه برابر سی تر یادو نظرونو شریکول ورسته د کندهار مستيال والي الحاج مولوي هيت الله مبارک په مشري پریکړه وسو ترسو دا چې د اشارګوټه هوی میدان او کلورد ته نږدې دي نو د دې دوو ادارو د مسولینو نظرونه دې هم واخستل سی هغه سوداګر چې د یا شرګوټي دوه جوړیدو پلان لري باید ټول شرایط پوره کړي وي د سوداګر څخه پر ډاډ واخیستل سي چې د شرګوټي جوړیدو ټولې چارې د خندوزن پرتا پر وخت وکړي او هم خلکو ته پوره خدمات وړاندې کړي ورسته ناستا د دوا په ویلو سره پېته ورسيده